د افغان کرکټ بورډ رئیس ښاغلی میرویس اشرف ته. اشرف صاحب ستړی مشئ او مبارک مو شه دغه ستره بریا تاسې ته په ځانګړې توګه او د ادارې کارکوونکو ته، ځکه د دغه لوبغاړو سره له دې سیالیو وړاندې هغه تمریناتي کمپونه او دغه هر څه په لار اچول، اخیر د دې پایله شو چې نن افغان لوبډلې دغه اتلولي وګټله. له تاسې ورو. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه اغروال صاحب، او ماشاءالله چې څومره ګډونوال ویلم ټول تخنیکي دي یا په کرکټ باندې داسې ښه پوهیږي، داسې ژور پوهیږي. ماشاءالله ټولو ته سلامونه او درنښت. ټولو هیوادوالو ته د دغه سترې بریا د دې سترې اتلولۍ مبارکي وایم. لکه څنګه چې تا مخکې ویلو چې موږ انتظار ویسته چې دغه اتلولۍ وګټو. تقریبا دا شپږم ځل دپاره د کوم ځل دپاره دغه ایمرجنګ آسیایي جام سیالۍ ترسره کیږي چې الحمدلله د خپلو اتلانو په مټه افغانستان اتلولي وګټله. یو ځل بیا هیوادوالو ته مبارکي وایم. زه خو خپله ډیر زیات خوشحاله یم، ډیر زیات ویاړم په څو مسایلو کې. یعنی دې ته خوشبینه یم چې ماشاءالله ښه ځوانان لرو، ښه بااستعداده ځوانان لرو چې د ملي لوبډلې د ابدالیانو یا په 19 کلنو کې یا داخل د افغانستان کې یو ډیر ستر د کرکټ راتلونکی وینم الحمدلله، چې ډیره روښانه ده، آینده روښانه ده. بیلګې تاسو په دې ایمرجنګ آسیایي جام کې ولیدلې. نو انشاءالله لا زیاتې لاسته راوړنې اتلولۍ به لري. د یو مسؤل په صفت باندې به موږ ورته سهولتونه برابرو، موږ به ورته کمپونه برابرو، موږ به ورته د هیوادونو سره سهولتونه په دې معنی چې سفرونه برابرو قوي هیوادونو سره. که چیرې تاسو په تیرو 3 کلونو کې وګورئ، موږ 80% 15% مسابقې یا سیالۍ ټولې له قوي هیوادونو سره کړي دي. په ملي سطح باندې ښیم د ملي ټیم په حساب باندې تاسو ته دغه وضاحت درکوم. د ابدالیانو لپاره موږ تیر کال او سږ کال 4-5 سفرونه برابر کړل، په همدې خاطر چې موږ ځایناستي ولرو د ملي لوبډلې لپاره. دوی دلته ښه وروزل شي دي ابدالیانو په ټیم کې، په دې خاطر دغه سفرونه ورته برابرو. خیر دغه ایمرجنګ سیالۍ خو چې وې دغه رسمي سیالۍ وې، نو موږ تپو تلاش کوو او د یو مسؤل په صفت باندې چې خپلو اتلانو ته لا زیات سهولتونه برابر کړو، لا زیاتې سیالۍ ورته برابرې کړو. نور که کومه پوښتنه لرئ زه لکه چې پکې ګډ وډ شولم، ډېرې خبرې مې وکړې. نه هیله کوم رئیس صاحب، پوښتنه دا چې تاسې د لوبغاړو د دې وړاندې مو د لوبغاړو د بوختیا یادونه وکړله، دا چې دا لوبغاړي اوس ښه ځلیږي او بې له شکه راتلونکي ته یې هیله ښودل کېږي، له دې وروسته یې څه بوختیاوې شته دی، کومې سیالۍ شته دی یا کار ورباندې کوئ؟ موږ اوس د ملي لوبډلې لپاره هدف موږ ګرځولی دی، یا خاصې موخې مو د اتلانو جام ته چې په پاکستان کې ترسره کیږي، چمپینز ټرافي. اوس موږ 3 سیالۍ 500 وریزه اوډیای له ساوث افریقا سره ترسره کړلې د تیره میاشت، را روانه میاشت د نومبر په میاشت کې له زمبابوې له بنګلادیش سره مسابقې لرو له خیره سره، له ویسټ انډیز سره هم خبرې روانې دي چې هغه به هم دې ورځو کې انشاءالله نهایي سي. د چمپینز ټرافي یا د اتلانو جام نه مخکې به هغوی سره سیالۍ ترسره کړو. خپل داخلي یو 500 وریزو ټورنمنټ هم په لار اچوو چې د لوبغاړو لا زیات تمرین پکې وشي، لا زیات دوی هغه خپله تیاری او آمادګي پکې ونیسي او لا زیات پریکټس یې وشي. دا چې د اتلانو د جام یادونه مو وکړله، په دې لوبډله کې بې له شکه بعضې لوبغاړي وو چې ډېر ښه وځلېدل. یو یې صدیق اتل و چې اوس هم د بنګلادیش خلاف انتخاب شوی دی. آیا دغه سیالیو ته چې تاسې یادونه کوئ چې په لاره یې اچوئ د ملي لوبډلې لپاره، له دې لوبډلې به بعضې لوبغاړي ورته لاره پیدا کړی شي؟ داسې که وو نو کوم لوبغاړی نیم یادولی شئ راته چې څوک به وي؟ تاسو که چیرې وګورئ دغه 19 کسیزه سکواډ یا لوبلړ چې موږ اعلان کړی دی، دا په دې معنی چې موږ هم په دې تپو تلاش کې یو. ابراهیم زوبل دی، هغه دغه ریهاب یا دغه د تداوي د پښې چې اوښتې یا هغه عملیات چې وکړو، هغه په هغه د ریهاب په مرکز کې دی. په دې خاطر زه کالته هم یو کمبودي لرو، یو لوبغاړی دی ابراهیم زدران غوندې، خیر هغه خو یو جدا خانه لوبغاړی دی چې بهترینه دی. کوشش کوو چې هغه ځای هم ډکو. میډل آرډر کې لږ څه داسې بعضې اوقات لوبغاړي لرو چې هغه آوټ اف فورم وي، هغه منګول یې په اصطلاح نه ښه کېږي چې د یعنې داسې ردم کې نه وي، هغه خصوصا فورم کې نه وي. نو په همدې خاطر باندې 19 کسیزه لوبډله دغه نوملړ موږ اعلان کړی دی. دې کې یو څو لوبغاړو ته چانسز ورکړي کپتانان یا کوچز په مشوره سره، چې وکولی شو چې داسې ښه انتخاب ولرو
او ښه لوبغاړي پکې پیدا کړو چې له خیره سره ولې نه د کې د اتلم راتللی شي، د کې هر لوبغاړی راتللی شي چې کوچ یې وغواړي، کپتان یې وغواړي، سلیکشن کمیټه یې وغواړي چې څوک بهترین نه وي، څوک ښه فورم کې د چا ټیم ته ضرورت دي، هغه که هر څوک وي، هغه که هر نوم وي، که وړوکی که غټ وي، هغه د 15 کسیز سکواډ برخه کیدی شي. د سیالۍ وراخوا رئیس صاحب دغه اتلولي د آسیایي شورا په ناستو کې یا په بودیجه ویشلو کې یا په راتلونکو کلونو کې په پلانونو کې د افغانستان موقف قوي کولی شي، ځکه اوس افغانستان د آسیا په سطح باندې اتلولي وګټله. دغه د کرکټ وراخوا په نور اداري کارونو کې موقف کې څه بدلون راوستلی شي؟ ښه پوینټ ته مې اشاره وکړله. داسې ګنټه مخکې د آسیایي شورا یعنې د قوي هیوادونو د دایمي غړو هیوادونو د رئیسانو نه د تلیفون په زنګ باندې مبارکي ترلاسه کړله چې مبارکي یې وویله او په یو حساب باندې داسې حیرانه غوندې وو. هغوی دا تصور نه کوو چې افغانستان به داسې یو ستر جام د داسې یو ستر ټورنمنټ اتلولي ګټي، داسې تصور یې نه کاوه، خو مبارکي یې وویله د یو سیال هیواد په صفت، د یو سیال د یو دایمي غړي هیواد په صفت باندې. ولې نه؟ که چیرې وګورې په آسیایي شورا کې که وګورو یا په آی سی سی کې نړیوالو شورا کې وګورو، د ټیم کارکردګۍ یا د ټیم پرفارمنس خصوصا په آسیا په نړیوال جامونو کې لکه 500 وريزه نړیوال جام د آی سی سی یا 500 وريزه نړیوال جام، 19 کلنو جام، داسې د آسیایي جام عموما د ملي ټیم د ملي لوبډلو لپاره چې یو دغه ایمرجنګ جام دا بیا دوی چې کله د پیسو تقسیمات کلنۍ کوي یا نو دغه پرفارمنسونو ته ډیر زیات کتل کیږي، دې پرفارمنسونو ته د ټیم پرفارمنس ته ډیر زیات کتل کیږي. په هغه حساب باندې دوی سره په اصطلاح برخورد کیږي، ښه برخورد کیږي، که بودیجه ورته زیاته وي، که بعضې نورو شیانو کې. ولې نه؟ د موږ د ادارې لحاظ هم د هیواد په صفت باندې هم دغه د موږ موقف هم قوي کوي او دغه یو ستر کریډټ ته چې افغانستان ته د لوبغاړو له وجې نه راځي، دغه یو غټ ویاړ افتخار دی. هلته هم موږ بیا په اصطلاح باندې خبر هم کوی شو، غږېدلی هم شو، ځکه چې د موږ ځوان اتلانو اتلولي ګټلې ده. زه یوه پوښتنه بله کوم رئیس صاحب، له هغې وروسته خپلو همکارانو احسان الله الهام او امینه جانې ته موقع ورکوم که دوی کومه پوښتنه لري. فدایي صاحب پوښتنې ډېرې وکړه ځکه د چې نورې هر ځل یې تاسو ګیلي چې تاسو سپیس ته نه راځئ. اول ځل دی چې سپیس کې زه خبرې کوم، نه په خدای دې وکړي چې سم غږېدلي. په دې مو چېرته پرېږدو دا مننه بیا انکور آباد. یو پوښتنه وروستۍ دا کومه چې دغه اتلولي ګټل کوم اسانه خبره نه وه. د لوبغاړو د افغان کرکټ په تاریخ کې دغه یو نوی پړاو وي، لکه یو نوی تاریخ یې جوړ کړ. دغه لوبغاړو ته کوم ځانګړی پروګرام یا جایزه یا څه شی په نظر کې نیول شوي دي که نه؟ دوی به انشاءالله دوی به چې کابل ته راشي انشاءالله دوی به ښه استقبال هم وکړو او نقدي جایزې به هم ورته ورکړو. دلته به اعلانوو ځکه چې سبا بیا بل جنجالي هغه ته پروګرام لرو، ترتیب لرو. سیو صاحب تللی دی هملته، د بورډ غړی عبیدالله صدرخیل صاحب هم تللی دی، نصیب خان زدران هم تللی دی، په عمان کې دي. هغوی هم هلته ورته نقدي انعامات اعلان کړي دي او له خیره سره چې وطن ته راغله دلته به نور هم ونازوو، نور به هم تشویق کړو، ځکه چې داسې وړوکې اتلولي نه ده ګټلې، ستر اتلولي یې ګټلې ده، ستر جام یې ګټلی دی. افغانستان ته سترې خوښۍ وربښلي دي او ستر ویاړ یې وربښلی دی اتلانو. همداسې ده. په همدې سپیس کې شاید باید مینوال وي چې په کابل میشت وي او غواړي راشي د خپلو اتلانو هرکلی وکړي په کابل هوایي ډګر کې. د بیرته راتګ نیټه یې معلومه ده تر اوسه؟ په 29 تاریخ باندې د اکتوبر به انشاءالله دوی کابل ته سهار راورسیږي له خیره سره، په 28 باندې دوبۍ ته راځي، دوبۍ بیا په 29 باندې مخ په کابل راځي. مننه رئیس صاحب. الهام جان او امینه جانې که تاسې کومه پوښتنه لرئ مهرباني وکړئ. مننه اشرف صاحب، بیا هم ښه راغلاست درته وایو. په ټوله کې اشرف صاحب که راته ووایاست د ځوانو لوبغاړو ځلېدنې ته او ښې کارکردګۍ ته څومره خوښ یاست؟ که راشو په علامه محمد غضنفر، زبید اکبري او صدیق اتل ځینې هغه کلیدي لوبغاړي وو چې ډېر ښه وځلېدل، په کم وخت کې ډېر ښه کرکټ داسې د غټو لوبډلو په وړاندې ښه کرکټ ترسره کړ. تاسې څومره ورته خوښ یاست او راتلونکي کې په کوم ځای کې وینئ چې داسې ځلیږي؟ ډیره زیاته مننه. که چیرې وګورئ تیرو 3 کلونو کې، تیرو 2 کلونو کې تر ټولو زیات په اصطلاح باندې چې چانسونه یا فرصتونه موږ ورکړي دي هغه مو ځوانو لوبغاړو ته ورکړي دي. د موږ ملي لوبډله که وګورئ تقریبا 90% ځوانه ده، ټول نوي لوبغاړي دي، ټول نوي استعدادونه دي چې دا د
د کرکټ بورډ د ادارې دغه یو غوښتنه وه د سلیکشن کمیټې نه د کپتانانو نه، خصوصا د کپتانانو په دې باندې زیات توجه و چې لوبغاړي نوي ځوان لوبغاړي رامخته کړو، ځوان انرژي او کوم چې په داخلي کرکټ کې ځلیږي. ډېر زیات خوشحاله یم الحمدلله. ثمره او نتیجه یې هم ډېره ښه ده. تاسو د علامه محمد نوم یاد کړه، تاسو د صدیق قاتل نوم یاد کړه، تاسو په ملي لوبډله کې ننګیال وګورئ، تاسو همداسې ابراهیم او فضل دا ټول راواخلو په یو حساب باندې نوي دي ماشاءالله. ستر استعدادونه لري د موږ افغان لوبغاړي، که هغه په داخلي کرکټ کې دي، که په 19 کلونو کې دي، که اوس تاسو په ابدالیانو کې ګورئ، که چې وګورئ چې په ملي سطح باندې په ملي ټیم کې دوی څومره ښه ځلیږي. د یو مسؤل په صفت باندې، د ادارې د یو خادم په صفت باندې ځوانو لوبغاړو ته ډېر زیات خوشحاله یم، ځوان انرژي او با استعداده لوبغاړو ته زیات خوشحاله کیږو. او موږ چې څومره په اصطلاح باندې تجربه به ورته ووایو، موږ چې څومره ازمایښتونه کړي دي، نوي لوبغاړي ټیم ته ورکړي دي، ملي لوبډلې ته، همغومره ښه ځلېدلي دي، همغومره ویاړ او افتخار یې راوړی دی، همغومره د ټیم په ګټه تمام شوي دي چې په ګټه کې مهم رول درلودلی دی. ډېر زیات خوشحاله یم او ډېر زیات خوشبینه یم انشاءالله، ځکه چې ما مخکې هم ویلي دي، موږ 90% لوبډله دغه تېرو 3 کلونو کې موږ دغه لوبډله ځوانه کړې ده. که چېرې تاسو وګورئ غیر له نبي ټول لوبغاړي ماشاءالله ځوانان دي. له داخلي کرکټ نه هم لوبغاړي راخلو، له 19 کلونو نه هم راخلو، آزمایو، تجربه کوو یې. ایچ پی سي مرکز کې ورته روزنه ورکوو چې هلته لا زیات ښه شي. د ملي لوبډلې کیمپونو ته انتخابوو، ورته ورکوو یې چې هلته لا زیات دوی خپلو لوبغاړو سره تکړه شي. او ماشاءالله د موږ ملي لوبغاړي، که راشد دی، که حشمت دی، که نبي دی، که نور د موږ لوبغاړي دي، ابراهیم او ګربز، دوی څومره ښه شفقت کوي په خپلو ځوانو لوبغاړو باندې، چې په کمپ کې ورسره یې یا په شپږیزه ټورنمنټ کې یا همداسې نورو کې ډېر څه ورته ښیي. دوی راتګ یا دوی ډېر په باندې مهربان په خپلو جونیور لوبغاړو باندې، په پویلین کې ورسره خبرې کوي، نوي څه ورته ښیي. دغه موږ لپاره په اصطلاح باندې دا یو مثبت پوینټ دی موږ لپاره، د افغانستان کرکټ لپاره. کور مودان اشرف صاحب، ښاغلي امینه خان عزیز، تاسو هم پوښتنه لرئ او له ګډونوال نه که څوک پوښتنه لري یا کمنټ کې پرېږدئ. ډېر زیات بخښه، زه یو بله انټرویو هم لرم چې وخت یې پوره دی. امینې که څه ویل ووایه. اشرف صاحب لږ را سره تم شئ، وروستۍ 2-3 پوښتنې دي، بیا اجازه درکوو. دې کې ټول چې ګورم ټول ملګري دوستان یې دا دی، بشیر ګواښ صاحب هم دی، میرزا نعمان صاحب، ټول ملګري دي، ټول دوستان دي. شناخته دی ماشاءالله. دا فدایي صاحب هم دی، احمدزی صاحب دی، او دا ظاهر خان هم راغی. خیر کې خدایه. بلې ټولو ته موقع ورکوو چې مخکې راشي، هغوی به هم خپل نظر شریک کړي. یو پوښتنه دا چې تاسې وخت هم کم لرئ، راځمه د همدې لوبغاړو په کور دننه د بوختیاو لپاره، دا خو اسیا جام پای ته ورسېد، د دې وروسته تاسې ویلې چې د اتلانو جام ته لومړیتوب ورکوئ او د ملي لوبډلې په بوختیا باندې غور کوئ. د کور دننه د کورنۍ لوبغاړو لپاره یو مهم ټورنمنټ ای پی ایل و چې له بده مرغه په تېرو څو کلونو کې هېڅ ترسره شوی نه دی. آیا کرکټ بورډ په هغې باندې کار کوي چې په نږدې راتلونکي کې به په لاره واچول شي، تر څو همدا لوبغاړي هلته هم خپلې وړتیاوې وښیي، د ملي لوبډلې لپاره لا نور آماده او تیار شي؟ ښه، ښاغلی میرویس اشرف، لکه چې ته لرې زموږ سره نشته لرې، کوري آباد، مننه هم چې زموږ پوښتنو ته یې ځواب ووایه. که چېرې لاندې وي او تخنیکي ستونزې له وجې کته شوې وي، زه به مایک بیا هم ور ولېږم چې راشي پورته، نور ګډونوال که کومې پوښتنې لري هغه به هم ورځنې وکړي. بنوري صاحب، راځم تاسې ته. تاسې د سیاسي خپرونو، د ادبي خپرونو او همیشه مو له تاسې په هغې کې اورېدلي دي، خوند مو ورځنې اخیستی دی. ښه به وي چې نن د کرکټ په اړه واورو.